ولا ډیر خوندې ونه کوي ولا نو خو اختر دې دا غدا پښه کنه به دوستانو ازوانانو یو کومه کوګی ما سره تر دا روختله مې ور سوي ډیر چاو چاو مې وې ولې خیر خبر ور سره در سوي دي بس دالته یو ځای کې د اشیا تاول عامل بس یاوه وی بر ما ټول روشه څکنه وکړې کنه وګه یو ما ډیر بس چې دار خان مې رنگ په رنگ ولې د چار څه خوراکونو نه ډاکو ما وګي هم بس ڈوڑی نہ ما روختم تر اسه یو غته وان ورته د ګرد عمر ډوډی جره واخص په وپلا خوره سړی قرار قرار خوره تنوره کاکا اوروره دا انسان او دا حیوان فرق پدې کې دي چې انسان په اندازه خوراک خوري حیوان به اندازې تانه دي خیر دې په تکلیف کې کومه کوسه مسته ماته نه سیم چې یو مو چې شو ته دا روختونه ګورسوه تا دایو پورته کو تیونی سدره روژل ما جوړ سوو ما یاره دونه خوراک بیا مکه وجه دا سوک بجورو ما جوړ نه کوم چې سما یادې د دوه ګولو نه بزیات نه خورم چپ س دوه ګولې ای وای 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 دا چې خورم درزه ورو ورو الله خلا ورو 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 ای ا دا غدي روختل ته مروه سوي ها راځه چې پښتنه پروکو چې څنګه دي پښتنه پروکو چې دا مریض مو څنګه سو ورور څنګه یې اوس راځه چې رختون ته ور سو راځه نه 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 توبه توبه ام دا رختون دې زما لپاره بس کور کور ودا څنګه ته درځه یو یو رختون ته به ته ابوز الله مور دا سمې مریض به لاندې سم ته موزه یو امبولانس راولایا وای وای وای